بسم الله الرحمن الرحیم. تیره ورځ موږ تاسې په جاوا کې په ریډینګ فرام رایټینګ په فایل موږ ویلو چې څنګه په جاوا نه موږ لیکل واخلو یو فایل کې څه وکړو واچو ذخیره یې کړو. نن دا موږ وایو چې ریډینګ فرام ا فایل موږ د یو فایل نه ډیټا راواخلو او موږ ته څه وکړو په جاوا کې دلته راته وښیي یو فایل د جاوا په ذریعه سره خلاص کړو. ریډینګ فایل څنګه کیږي همدا ده که نه که دا سپیسیفاینګ فایل اپریشن ده صحیح شو. Reading data from a file. You use the file class and the scanner class to read data from file. File reading مونږ تاسو writing د file writer class سره کوو print writer سره کنه چې سره print writer سره اما اوس چې reading کوو reading د څه شي په ذریعہ سره کوو scanner په ذریعہ سره یو scanner استعمالو. scanner چې کوي ډیټا اخلي مونږ نه اخلي بل څه نه اخلي کنه اوس فایل نم ډیټا اخیستلای شي ها نو scanner class استفاده کوو او بل خپل فایل class ها. نو ګوره یو فایل جوړ شوی فایل مای فایل نیو فایل کسټمر ډاټ ټی ایکس ټي په دې نوم فایل سکانر هم جوړ کړ انپوټ فایل مساوي کې د نیو سکانر خو دا ځل نه وته چې سیستم ډاټ ان سیستم ډاټ ان په دې وته چې مای فایل دا کوم ځای نه ډیټا اخلا د مای فایل نه ډیټا اخلا ها نو سیستم ډاټ ان یعنی موږ نه ډیټا اخلا کنه ریډینګ ډیټا فرام ا فایل ګوره یو شکل جوړ شوی دا سکانر کیورډ مساوي کې د نیو سکانر سره سیستم ډاټ ان او سیستم ډاټ آوټ ډاټ پرنٹ آوټپوټ کې ورکړي چې انټر فایل نیم صحیح ده کنه فایل نیم ورکا او فایل نوم مو ورکا string file name is equal to keyboard dot next line ګوره دلته ګوره اول خو سکانر جوړ شو د سیستم ان د باندې د سیستم ان یعنی چې موږ نه به ډیټا اخلي ها موږ به ډیټا واخلو او بیا به هغه ډیټا را آوټپوټ کې راځي چې انټر د فایل نیم بیا به فایل نیم په نوم باندې یو هغه چې کیبورډ ډاټ نیکست لاین ها د کیبورډ په نوم باندې چې کوم سکانر جوړ کړی د نیکست لاین د کیبورډ نه هغه واخله لاین واخله او دلته څه وکړه زو ذخیره کړه فایل مساوي کې د نیو فایل نیم سره بیا یو فایل جوړ کړه ها او سکانر انپوټ فایل مساوي کې د نیو سکانر سره د لاین ابو کریټر انټرفیس ښه ګوره دا تشریح کړی دي چې دا پاس لاین چې کوي دا لاین چې کوي دا ښه سکانر فایل انپوټ مساوي د نیو سکانر فایل سره ښه سکانر مساوي کې د نیو او د چا لپاره سکانر د دې فایل لپاره او بیا څو کوي ډیټا فرام فایل فایل ګوره ډیټا چې راغلی ون اف سکانر از کریټډ سکانر چې دی جوړ کړه ته کولای شې څه وکړې فایل نیمز ډاټ ټی ایکس ټي سکانر انپوټ فایل مساوي کې ښه reading string str مساوي کې انپوټ فایل ډاټ نیکست لاین ها انپوټ فایل ډاټ نیکست لاین او په اخر کې دا څه وکړه فایل بند کړه زده ده که نه ها دا ما کمپیوټر ته او بل ډیټینګ د اینډ اف فایل ته وایم چې کله ته اخر ته ورسېدې تر اخر لاین ته ورسېدې نو ته while input file dot has next while input file has dot next زده شو ها او اوس ورته وایي detecting the end of a file while end of file ان شاء الله چې دا بل کلاس ته راورسېدو د خیره اوس به په دې خبرې وکړو سلاید نه زده کېږي ښه چې تر څو کار پریکټیکل عملي ونه کړي ښه زه نیټ بینز راخلم خلاصومه دا مو راواخیسته خلاص مو که ښه دلته موږ دا راواخیست څه مو وکړل نیټ بینز مو راواخیست اوس ورته وایم چې دا را خلاص کا صحیح شو که نه اوس یو سیسټم بل هم ورته جوړ دا پخواني پروني شیان ټول څه کوم دا خو پرونی پروګرام دی موږ ښه دا مې ټول څه وکړه پاک دا آی او ایکسپشن هم اول نه دا مې څه وکړل پاک او اوس به پاکم کنه موږ اضافه کړی اوس موږ پاکم آی او سټیریک دا مې څه وکړه پاک او جی اپشن پن بم څه وکړم پاکم کوي دی ځای دی بیا کېدای شي موږ ته کوم انپوټ راواخلو ښه اوس ګوره څه کار کوو زه وایم چې دا پروګرام رن کړه دا باید چې وکړي موږ ته دلته فایل راواخلي فایل کې کوم شی چې کوم فایل راواخلي اوس ګوره زه راځم یو فایل جوړوم ښه څه کوم یو فایل په نوټ پاډ کې مې جوړ کړ امید وکړه چې جاوا سټوډنټس د جاوا شاګردان اول احمد بل څوک اسد دویم دریم بل څوک ده ولی ده بل څوک ده سمیر ده کنه او بل څوک ده دا مې سیو کړ دا فایل مې وړه مې چیرته سیو کوم راځم ورته په مای کمپیوټر کې په ډی ډرایو کې مې سیو کړ د چی شي په نوم د جی اس په نوم جی اس معنی جاوا سټوډنټ ها په دې نوم مې سیو ټی ایکس ټیم لري ښه دا ټیک فایل اوس وایم چې دا رن کم هغه جی اس سټوډنټ کې څه شي دی هغه ما ته دلته وخی دا به څنګه کوو د دې کار په خاطر اولین بیا هم درته چې ته به هغه آی او والا
پکیج چې دا هغه امپورټ کې ها هغه پکیج به امپورټ کې ورته وایي چې امپورټ کا java.io.static static معنا آل یعنی د آی او کې څه شي چې دا ټول څه وکړه راوخله او بل د مین میثود مخه ته تروز آی او ایکسپشن ولیکي د څه شي په خاطر مې ولیکي د دې په خاطر چې کوم ایرور یا کوم غلطي مان سره سره دغه نه صرف نظر وکړي ها نو ټایم چې تروز آی او ایکسپشن ها انپوټ آوټپوټ ایکسپشن ترو کوا لري کوي اوس باید موږ تاسو یو فایل جوړ څه جوړ کو فایل جوړ کو فایل څنګه جوړیږي print write نه پرنٹ رائټر خو چې ته فایل ته لیکل کې نو زه تاسو وایم فایل خپل د فایل کلمه به استعمال کوي ها فایل جوړ کا د چا په نوم باندې د ای په نوم مساوي کله چې سره له نیو فایل سره او دا فایل په کوم ځای کې ده فایل ډی ډرایو کې ده نه ډی ډبل ډاټ سلاش نو میچو js.txt په دې نوم باندې موږ تاسو یو فایل جوړ ها نشو کوی د ریډینګ لپاره به دا طریقه کې ها چې رائټینګ کې هغه به پرنٹ رائټر کلاس موږ ویل چې د فایل ریډینګ لپاره موږ تاسو دا استعمالو ها اوس موږ یو فایل خو جوړ کړ اوس فایل جوړ شو فایل د ای په نوم جوړ شو په ای چې زه رن کوم په میموري کې دی ای کې کوم فایل راځي هغه جی اس فایل راځي دی چاته ای ته په میموري کې میموري ته خوراغی ګوره دا اوس چې زه رن کوم ګوره کوم ایرور نشته ښه میموري ته راغی په میموري کې په ای کې هغه فایل پروت ده اوس دغه ډیټا باید د دې ای فایل نه څه وکړم راواخلم نو چې دا راخلم دې راخیستلو لپاره موږ ته سکانر پکار کېږي څه پکار کېږي نو راشه دلته سکانر کلاس څنګه امپورټ کا سکانر څنګه امپورټ کېده امپورټ java.util.scanner صحیح شو کنه دا چې راواخسته دا د امپورټ کا ښه اوس څه وکړه اوس یو سکانر جوړ کړه سکانر خان د خان په نوم باندې یو سکانر جوړ کړه دا مساوي کله چې شي سره له نیو سکانر سره ښه او system.in نه د چې شي د لپاره ا دغه فایل نوم ورکړه دلته چې شي نوم ورکړه پوه شوې اوس زه یو ویریبل جوړوم سټرنګ چې شي په نوم سټرنګ ټیسټ د ټیسټ په نوم باندې یو ویریبل جوړ کړه دا مساوي کله چې شي سره له خان ډاټ نیکسټ لاین یعنی خان سکانر کې کوم لاین دا غسو کا را واخلا اوس صحیح شو کنه اوس د سټرنګ ټیسټ کې پیږي چې راغلی دا اولین لاین راغلی نه هغه فایل کې هغه اول لاین نه ده هغه چیرته راغلی دی په تشریح پوه شو کنه چې کوی اوس دا رن کو ګوره الته موږ تاسو چې وګورو هغه راغلی مشکل څه ده ها په djs.tx په نوم باندې موږ فایل پیدا نه کو ګوره ایرر راغلی ایکسپشن انټری بیلډینګ سکسسفولي ونه ویلې په ایرر دی ویلې دا ولې چې دلته tx ما ورکړی دا tx کې ده اوس رن کو ګوره مشکل حل ده په ټیسټ ویریبل کې چې راغلی ده اول لاین ګوره ځکه ګوره اول ما فایل جوړ کړ هغه فایل راغی ای ته دی ای نه مې ډیټا راوړ سکانر ته د سکانر نه مې اول لاین راوړ چیرته ټیسټ اوس ورته وایم چې څه وکړه system.out.println کې موږ ته چې پرنٹ کا ټیسټ ویریبل چې پرنٹ کا ټیسټ ویریبل بس ګوره جاوا دوم لاین چې غواړم دوم لاین لپاره به بیا ورته وایم چې د ټیسټ ته بیا له نیکسټ لاین نه ډیټا راخلو نو همدغه شی به بیا کاپي کوم ښه او بیا به څه کوم و کنه ښه دا ځل به دا سټرنګ نه ورکوي ځکه ډیکلیریشن خو یو ځل کېږي ښه اوس یې چاره کوم ګوره جاوا سټوډنټس کې څوک احمد ته بیا ورته د ټیسټ ته بیا نیکسټ لاین بل لاین راواخله څو پورې به دا کار کوو ها نو دا که زر نفر ای دا اوس بیخي سخت څه به کوو د خیره لاره د هلته ماته راښیه زر لاینه به وي سل لاینه به وي یو نیم سل لاینه به وي دا خو نه کېږي چې ته د بار دا کار کوه ښه ګوره تر دې حده پورې جوړ شو فایل جوړ شو او سکانر جوړ شو او له سکانر نه له فایل نه ډیټا راغله چیرته سکانر ته اوس زه ورته وایم چې موږ تاسې ګوره د تکراري عمل د کنټرول لپاره موږ تاسې څه شی کنټرولوو
چې تکراري عمل لپاره لوپ نو دا ګوره دلته موږ ته لوپ فایده را رسېږي لوپ استعمالوو کوم لوپ استعمالوو فار لوپ استعمالوو فار لوپ سره کوم ته لوپ د ډیټرماین لوپ فار لوپ هغه لوپ ده چې دوران معلومي چې دا لوپ باید څو ځلې نو موږ څو ځلې دا لوپ چلوو موږ به کېدای شي سل لاینې کېدای شي زر لاینې نو فار لوپ باندې نه کېږي که نه وایل لوپ به چلوي ښه نو دا ځان به پوه کېږي په دې سنټنسونو ورته وایم چې وایل کله چې تر څو چې خان دا د کاغه نوم به ورکړي سکنر while خان ډاټ هز نیکسټ while خاص ډاټ خان ډاټ هز نیکسټ هز نیکسټ څه معنی یعنی چې تر څو نیکسټ ویلیو لري چې تر څو په خان کې نیکسټ ویلیو شته ده تر هغه وخته ته څه کار کوه همدا کار کوه سټرنګ یو سټرنګ ویریبل باید بل جوړ کړم ښه سټرنګ لاین د لاین په نوم باندې مې ویریبل جوړ کړ نو درته وایم چې لاین مساوي کله چې شي سره تر هغه وخته پورې چې دې کې لاین شته ده نو ته لاین مساوي کوله چې شي سره له خان سره نه آفرین له خان ډاټ نیکسټ لاین سره خان ډاټ نیکسټ لاین یو لاین راوړه په امری کې اچوه ښه او بیا سیسټم ډاټ آوټ ډاټ چې شي ډاټ پرنټ الین ښه پرنټ الین آوټپوټ کې ورته ښه آوټپوټ کې چې ورته ښه دا لاین ویریبل کوم ویریبل لاین ویریبل صحیح شو کنه اوس چرن کې هغه فایل کې چې څه دي ټول تا ته راوړي ودې د ګوره لوپ داسې شي ښه لوپ د ریپیټیټیو دا نه وایي دا به زر ځلې لیکل دا څومره سټیټمنټ لانجه جوړېدله نو لوپ په کار کېږي ښه نو دا قصه مو زده کړله او بل څه کوو د خیره اوس داسې یو پروګرام جوړوم چې ما ته ووایي چې انټر فایل نیم انټر فایل او چې د هر فایل نوم زه ورکړم هغه فایل څه وکړي راخلاصي څنګه ده سخته ده که اسانه اوس به څه کومه پوه شوې که نه زه داسې یو پروګرام جوړوم نو ابره شیان خو چې امپورټ کړي دي هغه باندې خو پوهېږې که نه هغه پوهېږې که نه اوس زه راځم ورته یم چې پروګرام چالانده ما ته میسج راکړي چې د فایل نوم ورکړه نو د فایل نوم باید په یو ویریبل کې ذخیره کړو که نه یې کړو ذخیره د فایل نوم خو باید یو چېرته نو زه ورته یم چې سټرنګ اف ان یو ویریبل مې جوړ کړی چې شي په نوم اف ان په نوم اف ان معنا فایل نیم ها ورته وایم چې اف ان مساوي کړی چې شي سره له جے آپشن پن ډاټ شو انپوټ ډایالوګ شو انپوټ ډایالوګ ها کومه ده انپوټ ډایالوګ همدا ده فرق نه کوي چې هغه واخیسته ډبل کوټیشن او دې منځ کې ورته ووایو چې انټر د فایل پاث د فایل ادرس راک صحیح ده د فایل ادرس راک دلته به د فایل ادرس ورشي او د فایل ادرس په کوم ویریبل کې وګرځيږي اف ان کې اوس به یو فایل ما ته جوړ کو یو فایل به څه وکړو نو فایل څنګه جوړیږي ورته فایل جوړ کا د چا په نوم یو نوم ورکړه فایل د چا په نوم ورکړي ای بي سي د ای بي سي په نوم باندې دا مساوي کله چې سره ل نیو فایل سره او کوم فایل اف ان هغه فایل راوړه د کوم فایل نوم چې په چی شي کې ده اف ان ویریبل کې ده ها نو اوس په دې نوم باندې یو فایل اوس دې فایل نه چې ما او تا ډیټا راخلو دې فایل نه چې څه کوو ډیټا راخلو نو ډیټا به څنګه راخلو سکانر په تروه نو یو سکانر جوړ کړه ها سکانر کې مساوي کله چې سره له نیو سکانر سره او ورته د چا دپاره ان دپاره نه د فایل نوم موږ سره چې ده ای بي سي ده ها پوه شوې که نه هغه خو د فایل خو د ای بي سي په نوم جوړ کړی هغه خو هغه نوم به صحیح شو که نه موقعیت دا مو راواخیسته ای بي سي اوس دا جوړ شو اوس باید موږ څه وکړو دلته لاندې راوخلي که نه نو دا باید موږ تاسو ورته وایم چې یو ویریبل باید جوړ کړو که نه چې یا یو لاین له دې نه څه وکړي راواخلي نو سټرنګ ټایپ نه یو بل ویریبل جوړو سټرنګ نوم ورکوم ال آی لاین په نوم باندې صحیح ده او اوس ورته وایم چې ال آی مساوي کله چې شي سره له کې ډاټ نیکسټ لاین سره په کې کې چې کوم نیکسټ لاین ده هغه راخله اول ته ښه صحیح شو که نه او ورته وایم چې سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ الین او پرنټ الین کې موږ ته چې راښیه په آوټپوټ کې چې راښیه ال آی لاین هغه لاین ویریبل کې چې هغه راښیه اوس ګوره چې پروګرام رن کړه کوم فایل ته غواړې وایه کوم فایل غواړې ورته وایم ډي ډبل ډاټ سلش سی شارپ ډاټ ټي ایکس ټي په ډي ډرایو کې یو فایل د سی شارپ ډاټ ټي ایکس ټي په نوم هغه راخلاص کړه هغه یې راخلاص کړه د هغه په اول لاین کې چې ول
introduction to languages وینې که نه زه وایم چې نه دا یو لاین یې مه راخلا څه وکړه دا به نو دا همدغه دوه سټیټمنټه دغه کار باید بار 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 تکراریږي که نه نو خالي همدغه ځای په وایل لوپ کې نیسم ورته وایل تر هغو پورې چې k ډاټ هز نیکسټ هغه سکنر نیکسټ لري ښه نو تر هغو پورې ته دا کار کوه او دلته ورپسې پاوس باندې بس اوس سره کوه کوم فایل خلاصې डी डबल डॉट स्लैश सी शार्प په डी ډرایو کې کوم فایل خلاص کړه سی شارپ ډاټ ټي ایکس ټي ګوره سی شارپ فایل ټول ما ته را خلاص کړل ته وینې ټول ټیپ مې ودرې دا ورته کوم فایل خلاصې ګوره په डी ډرایو کې په بل ډرایو کې فرق نه کوي ګوره دلته سی شارپ کې شی سرټیفیکیټ ایمیلز د ایمیلز په نوم باندې ده عنایت په نوم باندې ده ایمیلز او عنایت فایل نه خلاص کوه ورته ما ته خلاص کړه څه خلاص کړه डी डबल डॉट स्लैश ایمیلز ډاټ टी एक्स ګوره دا ایمیلونه چې وینې هغه ایمیل فایلونه څه وکړل ټول را خلاص کړه ان डी डबल डॉट स्लैश په ورسره ادرس بلی کې چې فایل چیرته پروت ده کپا डी ډرایو کې لیکو डी डबल डॉट स्लैश کپا هغه ډرایو کې جی کیو ای डबल डॉट स्लैश ها نو زور طریقم چې डी डबल डॉट स्लैश چې شي نو یو تا ورته فایل عنایت ډاټ چې شي टी एक्स टी هغه عنایت فایل this is first file created by عنایت الله غوړه فایل نو دا فایل ریډینګ شو ها دې ته نه کې بیا چې شي نه پکې دا فایل پدې کې نه ایرر درکې اوس کنه ایرر درکې ورته وایي ورته डी डबल डॉट स्लैश خانجان ډاټ टी एक्स टी صحیح ده خانجان په نوم باندې ماته فایل نشته ایرر راغی وینې چې دا فایل وجود نه لري ګوره فایل ناٹ فاوند ایکسپشن دا فایل شتون نه لري دا وایي نشوي کوي پدې نو د فایل ریډینګ په موضوع د سرخه صحیح خلاص شو کنه شو چې څنګه کولی شو موږ تاسو یو فایل ریډم کو او فایل واخلو څومره سخت نه ده زه صحیح شو نو خونه د سخت بیا نه یې شو زه صحیح ده نو دې باندې به در سره ښه پوره پریکټیس وکړئ بله ورځ به انشاءالله په یو نوي ټاپک سره غږیږو د خیر او بیا بله ورځ ډېر جالبه ټاپک ده ښه څه وخت به بیا راشي د خیره سره یکشنبه یکشنبه